نو دا د تصویر په کار په تصویر کې موږ تصویر راویستی په تصویر کې موږ چینجینګ کوو یعنې تصویر هم بدلوي ریسایز کې موږ تصویر سایز غټوي کوچنیوي بیا پینټ دی پینټ څه کار کوي لکه څنګه چې موږ پینټ پروګرام ووایو زه هم په هغه کې یو کار کوم هلته یو شی جوړوم غواړم دا ورډپیډ یعنې د خطه پروګرام تیارولی نو چیرې چې ته غواړې هلته به کلیک ووایې د کلیک مباله به راسې پینټ ته اوس به پینټ پروګرام خلاص پینټ پروګرام کې ته چیز کې خپل اوبجیکټ به جوړ کړې فرض کړه دا مې دا یې جوړ کړئ صحیح شو دا ډیزاین مې دا یې جوړ کړ رالم کلر مو ورکړي صحیح شو خپل کار فاینل چې هر وخت کې کار خلاص شو په پینټ کې اوس بل شی نه جوړو نو دا به ډایرکټ کلوز یعنې بند به څنګه بند کړم ستا اوبجیکټ به ستا چیرې راسي د خطه پروګرام ته به راسي صحیح شو نو دا زما او ستا د پینټ ډیورنټ کار یعنې زه څنګه یو اوبجیکټ جوړ کړم دا ورډپیډ ته یې راولم بلې په دې کې ډیټ اینډ ټایم د ډیټ اینډ ټایم څه کار کوي زه ورته دا خط ما ولیکي یم دا کار خلاص کړي د نن ورځ تاریخ به راولم نو ډیټ اینډ ټایم باندې به کلیک کوئ نن څو تاریخ دی هغه په دې کې پیدا کړه او اوکې که چې څنګه اوکې کړې د نن ورځې تاریخ به راسي بل د انسرټ اوبجیکټ انسرټ اوبجیکټ څنګه کار کوي دا بالکل لس کار کوي لکه پینټ ډیورنټ برخې چې دي په دې کې د کمپیوټر ټولو پروګرامونه راځي چې هر پروګرام چې ستا کار یې هغه اوپن کړه او په دې کې صرف پینټ راځي نو پینټ ډیورنټ باندې انسرټ اوبجیکټ باندې به کلیک ووایې د کمپیوټر ټولو پروګرامونه یې راکړه په کوم پروګرام چې ستا کار زه ورته په پینټ کې په دې کې هم پینټ راځي ستا کلیک به پکې ووایې اوکې به کړې بیا چیز جوړوي هغه رقم به هغه اوبجیکټ جوړ کړې بند به کړې دا پروګرام هغه اتومیټیک ستا ورډپیډ ته راسي په دې کې صرف پینټ دی په دې کې د کمپیوټر ټول پروګرامونه بل دې په دې کې فاین معنا تلاش کول یو شی پیدا کول په دې صفحه کې چې هر شی ته لیکل ورته هم هغه را پیدا کړه فاین ته ولاړ دلته هم په دې کې ما فر آی ډي چې لیکل دا خو را پیدا کړه صحیح زه څنګه کلیک کړو همدې راډال بل دې په فاین کې ورته ما فور چیرې لیکل فور خو را پیدا کړې دی به را پیدا ریفلیس څه کار کوي هغه تورې درته بدلوي ریپلیس باندې به کلیک کوئ زه ته ما څلور په 5 بدل کړه نن 15 تاریخ دی نو را به څه ریپلیس وکړو هغه به څه وځي بدل بس نو دا د فاین لفظ پیدا کوي ریپلیس لفظ بدلوي بل دې سلیکټ چال اینډ کنټرول ای بټن کوي ټوله سلیکټ وي که دې ډیلیټ وي ډیلیټ کړه که نه کنټرول زیډ واپس به راسي نو او مینیو پر دا ځای ختم شو بیا ویو مینیو د زوم هم د سفر نږدې کړ زوم اوټ لري کنټرول پرسن خپل پانیل ته بوزه رولر فټا ورکړه مې ورکړه سټیټس باره پرسنټیج ورکړه مې ورکړه صفحې ډیزاین داتا را ښکاره کړم د صفحې ډیزاین داتا را ښکاره کړم را فټه کې سینټي میټر غواړې ګوره دا انچ غواړې دا کم شی غواړې نو او مینیو خلاص شو ویو مینیو هم خلاص شو فایل مینیو تقریبا مختص ویلی دی په پینټ کې صفحه نوې کړه خط یا ډیزاین सेव कर खलास कर प्यारो दोस्तों सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल थैंक यू نو په دې ځای باندې زما تاسو په وینډوز کیورډ فیډ پروګرام هم په دې ځای فاینل شو نو امید لرم چې ټول ملګري به دې څخه ګټه واخلي او په دې به پریکټیس وکړي نو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته